دیزی که من هم لابراتوار ورته فعال کړی ده، هم ورته فارمیسی فعال کړی. البته یوازې او یوازې د تنفسي سیستم لپاره دا سنټر جدا شوی ده. موږ جدا څلېریش بستریز وارډ جدا کړی، البته د روغتون څخه په لرې فاصله باندې قرار لري. نو دلته دا ناروغان قرنطین دي کې ټولنه، سپینګیری، ځوانان، مدني فعالان ټول مسؤلیت لري چې په ګډه سره عامه آگاهي زیاته شي، تر څو دغه شومه پدیده چې زموږ هیواد ته راغلې ده او یې دې مخنیوی وشي.